گفتگو میکنم با سر نیکولاس کی، نماینده ویژه غیر نظامی پیشین ناتو بر افغانستان و نیز سفیر پیشین بریتانیا در افغانستان که از طریق اسکایپ مهمانم است. طالبانو د افغانستان په چارو کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي د احتمالي ټاکل کېدو مخالفت کړی دی. د ملګرو ملتونو د ارزونې د سپارښتنو له مخې دغه ځانګړي استازي به د افغانستان او نړیوال ښکېلیو لوریو ترمنځ پر تعامل او د افغانانو ترمنځ پر دیالوګ تمرکز کوي. ستاسو په اند طالبان ولې اندېښنه لري؟ Yes, you're quite right. The Taliban have expressed. هو تاسو کاملا سم خبره کوي. طالبانو د ځانګړي استازي د ټاکل کېدو په باب شک ښکاره کړی دی. دوی وایي چې دوی نامه او د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي په موجودیت کې بل ځانګړي استازي ته اړتیا نشته. خو فکر نه کوم چې داسې څه دي سم وي. زما د تجربې له مخې کله چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازی وم، د ځانګړي استازي کار د بشپړ وخت کار دی چې له شلو ادارو سره د ملګرو ملتونو پیوستون، بودیجه او په محل کې پروګرام integrated UN mission with 20 agencies, funds and programs on the ground to do the work that is needed at the moment, which is to help coordinate. د ځانګړي استازي کار د نړیوالې ټولنې له دریځونو سره د مرستو همغږي کول، د افغانانو ترمنځ د همغږۍ لپاره د دوی مرسته کول او په نهایت کې د افغانانو ترمنځ خبرې دي چې باید ځان نړیوال ډیپلوماټیک کار ته وقف کړي. That is really somebody who can dedicate themselves to that diplomatic international task. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د 2023 کال د مستقلې ارزونې راپور تایید کړ، خو چین او روسیې ورته رایه ورنکړه. دا په څه معنا ده؟ It means that there are continuing range of. دا په دې معنا ده چې په امنیت شورا کې پراخ نظریات او اختلافات شته، خو کولی شو مثبتو اړخونو ته وګورو او ووایو چې هغوی په دې اړه وړاندې شوی پریکړه لیک ویټو نه کړ، یعنی سپینه رایه ورکړه چې تصویب شي. So by abstaining they allowed it to pass, and I think that the forthcoming meeting in Doha. فکر کوم چې په دوحه کې د ملګرو ملتونو په کوربتوب را روانه غونډه به یو فرصت وي. د دې کار د بشپړېدو لپاره یې هڅې او په وړ ډول د وخت او منابعو اختصاص کول ستایم. د دوحې غونډه مهمه ده. هیله من یو چې د نړیوالې ټولنې ټول غړي له دې ډلې د امنیت شورا دایمي غړي وکړای شي د یو ځانګړي استازي د ټاکلو لپاره د ګډ دریځ په لور ګام پورته کړي. The appointment of a special envoy. تاسو د نوې ځانګړي استازي په باب خبره وکړه. په تیرو 40 کلونو کې په بیلابیلو پړاوونو کې د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو څو ځانګړي استازي ټاکل شوي، لکه بینان سیوان، محمود مستری، فرانسیس ویندرر او لختر ابراهیمي پام وړ کسان دي. ولی فکر کوئ چې د ملګرو ملتونو یو ځانګړي استازي باید افغانان سره راغونډ کړي؟ ولی افغانان ندي توانیدلی چې د عمل ابتکار په لاس کې ولري او د خپل راتلونکي په اړه بخپله د رهبرۍ او مالکیت یو پروسه پیل کړي؟ آیا ستونزه د باور وړ رهبري نشتون و یا بل څه؟ Well, I think there's at least two parts to the equation. زما پاند معادله لږ تر لږه دوه برخې لري. یو نړیواله ټولنه ده او بل هم ګاونډیان. د سیمې هیوادونه او نړیواله ټولنه چې پراخ جوړښت یعنی لویدیز او دودیز تمویلونکي، دا ټول په دې باب چې له د فکتو چارواکو یا په افغانستان کې له طالبانو سره څه ډول تعامل ولري په یوه خوله نه دي. پر دې بنسټ فکر کوم چې ډیپلوماټیک کار ته اړتیا ده چې باید یو ځانګړی استازی یا ټول نړیوال لوبغاړي وکړي. د کار بل اړخ له افغانانو سره کار کول دي چې باید مخکې له مخکې سره جرګه شي، هم سیاسي لوبغاړي او هم هغه ډلې چې اوس له افغانستان نه بهر دي. خو په ټوله کې هڅه د طالبانو له چارواکو سره د تماس ټینګولو لپاره د یوې لارې موندل دي. The political actors and groups who are now outside of Afghanistan, but eventually trying to find a way to build a bridge to the Taliban authorities as well.
so that there can be that inter-Afghan چې د افغانانو ترمنځ خبرې وشي یعنی هماغه د منځګړیتوب لپاره د اسانتیاو برابرولو د کلاسیک نقش ادا کول پکار دي چې ملګري ملتونه د ترسره کولو لپاره په ښه موقعیت کې دي او په ټوله نړۍ کې په بیلابیلو وختونو کې دا کار کړی دی. فکر کوم په افغانستان کې باید د ملګرو ملتونو د مختلط دخالت له تاریخچې زړه توري نشو. زما په ان باید راتلونکي ته وګورو او هڅه وکړو چې د افغانانو لپاره هر فرصت پیدا کړو چې له نړیوالې ټولنې او تر ټولو مهمه دا چې د افغانانو ترمنځ بهتره رابطه جوړه شي. To bring about a much better relationship between the international community, but most of all, a better relationship between Afghans. The Taliban's narrative is that their government is inclusive. طالبان وایي چې حکومت یې پراخ بنسټه دی خو تر اوسه د دوی په سرپرسته کابینه کې هیڅ میرمن نشته او د ملګرو ملتونو د ارزونې له مخې د ګڼو افغانانو انګیرنه دا ده چې د واکمنو چارواکو له لوري د قومیت، ژبې او جنسیت پر بنسټ له تبعیضه ډکې هڅې کیږي. نو د دوحې په جوړیدونکې غونډه کې به د یو ټول شموله حکومت لپاره چې ښځې پکې رغنده ونده ولري لار هواره شي. With the meaningful participation of women? Hopes are high and it's good to hope, but I think we have to be realistic. هیلې ډېرې دي او ښه ده چې هیلهمن واوسو خو فکر کوم چې په دې اړه چې د دوحې په غونډه کې به لاسته راوړنې څه وي باید رښتونی درک وکړو. فکر کوم ښه پرمختګ به رامنځته شي که برخوال وتوانېږي چې د ځانګړي استازي پر سر موافقه وکړي او همداراز د ملګرو ملتو د استازي سینر اوګلو د ارزونې د لارښوونو په برخه کې عمومي اجماع رامنځته شي. ډېر شیان د دوحې په غونډه کې د طالبانو له ګډون سره تړاو لري. دا پلا دوی ته بلنه ورکړل شوې ده. پر اوس کال بلنه نه وه. This time they have been invited. Last year they were not invited. This time they have been. And I see that they are giving it some. ګورو چې دا ځل دوی دې مسلې ته جدي توجه کوي. که دوی برخه واخلي د غونډې ماهیت بدلیږي. خو فکر کوم چې اوږده لار په مخ کې ده چې طالبان دا ومني چې دوی د افغانستان د خلکو او نړیوالې ټولنې له نظره پراخ بنسټه نه دي. له نجونو او ښځو سره د دوی چلند زما په نظر د بشریت پر ضد جنایت دی. دا د توکم پالنې یو ډول دی او تر هغه وخته پورې چې روان وي داسې نه ښکاري چې د نړیوالې ټولنې او طالبانو ترمنځ مناسبات عادي شي. And as long as that persists, then I fail to see that there will be a normalization of relations between the international community and the Taliban. So far the Taliban are seemingly not. تر اوسه داسې ښکاري چې طالبان د ښځو د کار او زده کړو په برخو کې له خپلو پراخو بندیزونو نه په شا کیږي. خو په سلګونو زره افغان نجونې او ښځې به چې له سلګونو ورځو راهیسې له شپږم ټولګي ورپورته له زده کړو یې بې برخه دی له څه برخلیک سره مخامخ شي. که اوضاع بدله نشي 15 کاله وروسته به په افغانستان کې نوې ښځینه ډاکټره، نرسه یا ښوونکې وي. Short answer, no. په لنډه کې وایم نه. له منځنیو او لوړو زده کړو د نجونو مخنیوی به د افغانستان پر حکومت ژور اغېز وکړي. حکومت به نشي کولی چې د روغتیا او زده کړو په برخو کې د افغانانو اړتیاوو ته ځواب ووایي. د دې ترڅنګ به دا چاره پر افغانستان پراخ اقتصادي ناوړه اغېزې وکړي چې کورنۍ ناخالص تولید به چې هسې هم ښکته دی لا پسې ښکته شي. نو دا ډېر ښکاره دلایل دي چې د طالبانو حکومت باید خپل سیاست ته بیا کتنه وکړي. خو د دې لپاره د قناعت وړ هم اخلاقي او هم قانوني دلایل شته. But there are also compelling moral and indeed legal reasons why they should as well. منتقدان وایي چې د افغانستان په جمهوریت نظام کې چې لویدیځ یې ملاتړ کاوه هم فساد ډیر زیات و هم مدیریت خورا کمزوري و. د حکومت مشران لکه پخوانی اجرایي رئیس عبدالله ولسمشر اشرف غنی د نظام تر سقوط پورې به خپلو کې جنجالونه لرل. آیا د راتلونکي احتمالي سیاسي جوړښت په چوکات کې د پخوانیو سیاسي څیرو چانس وینئ؟ Possible political structure in the future?
You're right about the contribution that the political د افغانستان په اسلامي جمهوریت کې د سیاسي رقابتونو په اړه او د نظام په نړیدو کې د رول په اړه تاسو سم وایي. د فساد په اړه هم سم وایي. فساد هم ډیر پراخ د مشرانو په اړه او دا چې څوک به په راتلونکي کې رول ولري پریکړه کول د افغانانو کار دی. په تیرو څو لسیزو کې د افغانستان سره د همکارۍ په ترڅ کې مې دا یاد کړي چې هیڅ وخت هیڅ کله ونه وایي. In my decades, I guess, of involvement with Afghanistan, I've certainly learned never to say never. You can't rule anything or anyone. نشي کېدای یو څه یا یو کس رد کړي. فکر کوم د افغانانو د نوي نسل لپاره وخت را رسیدلی. تر 40 کلنۍ ښکته ځوانان یا هغوی چې په اسلامي جمهوریت کې روزل شوي او د تیرو 20 کلونو له زده کړو او اقتصادي پرمختګونو برخمن شوي او ښایي د ځینو پخوانیو مشرانو څخه متفاوت ذهنیت ولري. هغه وخت را رسیدلی چې ځوانان او ښځو ته فرصت ورکړل شي او باید هغوی د افغانستان د ادارې په څرنګوالي کې زیات رول او غږ ولري. Some of the older leaders, it's time to give the young people and it's time to give the women absolutely more of a role and more of a voice in how Afghanistan is run. The Taliban's narrative is that there won't be any. منتقدان وایي چې د افغانستان په جمهوریت نظام کې چې لویدیځ ملاتړ کاوه هم فساد ډیر زیات او هم مدیریت خورا کمزوري وو. د حکومت مشران لکه پخوانی اجرایي رئیس عبدالله او ولسمشر اشرف غنی د نظام تر سقوط پورې په خپلو کې جنجالونه لرل. آیا د راتلونکي احتمالي سیاسي جوړښت په چوکاټ کې د پخوانی سیاسي څیرو چانس ویني؟ The report, but how concerning is that from a security standpoint? Very concerning. It is definitely ډیر اندېښمنونکې ده. د القاعده سره د اړیکو موجودیت کاملا سمه ده. دا موضوع په ښه ډول ګزارش شوی او په ښه بڼه پوښښ ورکړل شوی او اندېښمنونکې ده. همدارنګه د داعش د خراسان څانګه په افغانستان او سیمه کې په زیاتیدونکې توګه فعاله ده. نو پر همدې بنسټ ګاونډیان حق لري چې not just in Afghanistan but increasingly in the region as well. So the neighbors are right to worry. پراخه نړیواله ټولنه هم د اندېښنې حق لري او دا د افغانستان سره د اړیکو د عادي کولو په وړاندې ښه دلیل دی. نو پر همدې بنسټ د ترهګرۍ پر ضد مناسبه نړیواله همکاري، د نشهیي موادو او غیر قانوني کډوالۍ پر ضد مبارزه، دا ټول موارد کیدای شي چې ډیر بهتره شي. Drugs against illegal migration, all of these things can happen much better. But that normalization. خو د اړیکو عادي کېدل هغه مهال ممکن دي چې طالبان نه یوازې د ښځو او نجونو په وړاندې خپل سیاست بدل کړي بلکې فکر کوم تر ډیره افغانانو ته درناوی وکړي، د هغوی مدني، سیاسي او بشري حقونو ته درناوی وکړي. Afghans' civil and political and human rights. طالبانو 20 کاله د هغه جمهوریت پر ضد جګړه وکړه چې لویدیځ ملاتړ کاوه. اوس د طالبانو د واک پر ضد د وسلوال مخالفت لرلید څه ډول ارزوي؟ I can't see that there is a great parallel. لوی ورتواله په دې دواړو کې نشته. طالبان په پاکستان کې له امن پټنځایونو او ځینو پاکستاني عناصرو له ملاتړ برخمن. دا یو څرګند راز دی او له پولې اغاړه د اسانتیاو په لرلو هغوی وکولای شول چې وده وکړي. They have been able to thrive as any insurgency can. هر وسلوال مخالفت چې له داسې سهولتونو برخمن وي همداسې وده کوي. دا مهال د طالبانو په وړاندې وسلوال مخالفت د دا ډول امن پټنځایونو له لرلو بې برخه دی. همدارنګه له بهره بودیجه او ملاتړ هم نه لري. پر همدې بنسټ فکر کوم چې که واقع بین ووسو اغیز به محدود وي. د ملګرو ملتونو د راپورونو پر بنسټ طالبانو د حکومت نرسمیت د هغو میلیونونو افغانانو پر ژوند چې د لوږې او مرګ له خطر سره مخ دي اغیز کړي. د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان راتلونکی څنګه ارزوي؟ آیا طالبان به وتوانیږي چې پر افغانستان د واک ټینګښت ته دوام ورکړي او یا دا چې بدلون به رامنځته شي؟
I wish I could be more optimistic. کاش چې کولای مو شو خوشبینه اوسم، خو وس په راتلونکي کې چندان بدلون نه وینم. فکر کوم نړیواله ټولنه به د افغانانو د دردونو او ستونزو د کمیدو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکړي، چې البته د طالبانو کړنې او سیاستونه د دې ستونزو د ډېرېدو لامل کیږي. فکر کوم د افغانستان د دولت او ورپورې تړلو بنسټونو نړیدل د هیچا په ګټه نه دي، نو په همدې بنسټ به یې په یو ټاکلي حد کې همکاري او ملاتړ دوام وکړي. خو زما په اند افغانان ستونزمنې ورځې په مخ کې. So a degree of cooperation and support will continue for that, but I think it's tough days ahead for Afghans, unfortunately. I believe that the Taliban are rigid in terms of په دې باور یم چې طالبان پر ایډیالوژي او د حکومتولۍ پر بڼې د پابندۍ له نظره سختګیره دي. زما په نظر افغانانو ته د نورو بشري حقونو، مدني او سیاسي حقونو په ورکړه کې د هیڅ سملاسي اقدام تمه نشته. له همدې کبله فکر کوم چې یو اوږد او ستونزمن بهیر به په مخ کې وي، خو پر دې باور لرم چې نړیوال او سیمه ییز یووالی او د ملګرو ملتونو او په راتلونکي کې د ځانګړي استازي هڅې به په تدریج خوځښت او پروسه رامنځته کړي، د اختلافاتو له کمیدو او د خلکو له نږدې کېدو سره به مرسته وکړي. خو داسې یو څه به چټک پیښ نه شي او اسانه کار به هم نه وي چې په ترڅ کې به ډېر افغانان کړه وګالي. to narrow the differences and bring people closer together. But it won't be quick, it won't be easy, and in the meantime, too many Afghans are suffering.